الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه المجيد والفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا مع الصادقين. سامعین کرام، دا لکمنخیل و غیور و ځوانانو مشرانو، ماشاءالله مرحبا تاسې باندې وي. څه یو ښه روح قدم تاسې واخیستو. اهل بیت علیه السلام، امام حسین علیه السلام مجلسونه محرم تازه تمام شوي دي. دغو مجلسونو دغو عزاداریو نتیجه په کار دی اندسې روزي لکه څنګه نن پړاو کلي کې وه نتیجه واخیستلی شوه. صرف رونا او رولانا مولا حسین نه غواړي. هدف مقصد دا دی چې کوم هدف کوم قدم تاسې واخیستو. امام سجاد علیه السلام نه چا پوښتنه کړه چې مولا کربلا کې مولا حسین څخه هر یو ظلم وشو، خو یو ظلم نه ولیدو چې مولا حسین علیه السلام باندې متروک و گذرونه شوي وي دغه جنازې باندې. ویلي تاسو ته پته دی چې هغه بدن باندې کپړې نه وي پاتې. مولا مو ته دا وایي چې د مولا امام حسین علیه السلام مټو باندې دوې نشانې، یو طرف ته دوې نشانې، بل طرف ته دا نشانې چی ویلی او دی چې بلکل مولا حسین باندې مټو باندې د متروکو گذرونه نه دي شوي، بلکې د ما بابا مدینه کې په شپې ټایم باندې کجوري اوربش و ټکاله واوې خستله مړ ته بې واچوله. مدینه کې غریب و یتیم بچیو ته به هغه هره شپه خوراک رسوله. یوه شپه نه، دوې میاشتې نه، یو کال نه، چې هغه ګرځولې وه چې د مولا حسین مټو کې شکونه نوست. اوس په کار دی د مولا حسین علیه السلام دا سنت نه په کار دی موار وخلو. دا یو با حسین سنت و چې دا سنت په کار دی مو چې کو اپناو. مولای کائنات امیر المؤمنین علی ابن ابي طالب علیه السلام چې وارې چې ښځه روانه وه، چا ورته پیغور وکړه چې همداسې ښایي چې علي صاحب خپل مېړه ته ورو جنګ وره. مولا دا واورېدله چې کله لاړله بلې ورځې مولا اوسې ویراولو خوراک سامان حتی غوښه یې لیکلي دی روایت کې چې دا راواخیستله، دروازې وټکوله. څوک؟ زه غواړم مدد څه مدد پاره راغلی. خوراک چې کا کې ویل کړو دا تیار کړه، غوښه تیاره کړه. ورته دې ټایم کې چې ته بچی پاره خوراک چې کاک تېروي، زه به تا پاره بچي لږ قرار کړم. مولای کائنات دا ټایم کې چې هغې مؤمنې بچی پاره خوراک تېرولو، مولای کائنات هغه یتیمان بچي کراول. یوه جمله ډېره عجیبه جمله دی. دا جمله لکه واورو د مولای کائنات عجیبه جمله دی چې هغو بچی و کسې بچي دي، هغوی ته پته نه دی چې مولا دی علي دی. هغوی ته نه خواهشه وکړله چې نوره هر قسم ته د بچي خوشحال کړه چې کیدای شي موږ تا شا باندې سپاره شو لږ داسې کمرې کې چار ګرځاو کړي. بچي مولا خپل شا باندې سپاره کړ، یتیمان بچي هغه ټولې کمرې کې وګرځول. دا ارزو یې هغو یتیمانو بچیو پوره کړه. که چیرې ما څنګه لکه قرآن مجید آیات مو تاسې خدمت کې تلاوت کړو چې ایمان والاو تاسې صدیقینو سره شوي. صدیقین یعنی اهل بیتو سره. که چیرې مو قرآن سره اهل بیتو سره څومره نږدې یو، ایمو وطنو کې اندازه بیداري راځي لکه څنګه حاجي صاحب دا یو قدم خسته دی. که چیرې مو اهل بیتو نه قرآن وریا شو، بیا مو د یو بل خپې ویل، یو بل کامه کول، یو بل ناموس توهین کول، وطن ته نشي راوړل، بل ځوان خرپول، دا چی وجې نه چې اهل بیتو نه حسین هم وریایي. د حسین تعلیمات مو اپناو نه دي کړي. که چیرې مو د حسین علیه السلام صحیح طریقې سره اپناو کړو، نو یقینا چې مو هغې مقام ته رسېدلی شو. دا څه وړه خبره نه ده چې یوه یتیم سرپرستي څومره اهمیت لري. ما خپله لکه څنګه د بزرګواره عرض وکړو 2005 کې مو خپل کلي کې ټرسټ یو ابتدا وکړله. 1000 روپۍ یاست 1000 روپیو سره ابتدا وکړله. بکسې مو جوړې کړې، هرې خونې کې مې وایي بکسه کېښله. هغو بکسونه مو پیسې چمکولې. منتلي 14 بچیو ته مو علي بیکر اکیډمي سکول کې پیسه ورکول. 2-3 بچي مو یونیورسټۍ نه هغوی اوس فارغه شول. موږ سره 5 لک بچت پاتې شوی. لکه څنګه تاسو سره مدد کېږي، بهر نه موږ سره چا مدد نه وکړی. موږ چې کول ستر عید کې د ماکوریدي قربان کې مو څرمنې غونډولې،
چا به زکات راکړو چا به بکسي راکړي چا به نه راکړلې چا نه 500 چا نه 100 15 شپږ لکه روپۍ واخیستې دا خدای هغه باندې رحم وکړه چې استرالیا والو هغه اوس یو عروج ته ورسولو. اوس دې حد کې دی چې موږ کلي کې روژې میاشتې کې یو اسخنداره للیږي تقسیموي چې یو غریب ته په کار دی 15 روژو پورې غوښه میسر وي چې زه غوښه خورم په کار دی غریب یا غوښه وخوري زه تعلیم کوم په کار دی غریبه تعلیم وکړي لکه څنګه چې وي موږ باندې حق دی دغو خپل بچیو دپاره کفالت د همانې واجب دی چې واجب نفقه واجب دی د ښځې د بچیو د واجب دی دینه بعد حق لري د خاوره مو باندې چې د خاورې مو نن دغه مقام ته رسولي د خاورې وجه دی که د خاوره نه وای دغه ځای ته به مو نه رسوي. بچی ته تعلیم ورکول ته قاید شهید یو مثال درته عرض کوم چې قاید شهیده ډېر زیاته ارزو هغه انداخ ټرسټ و ویلفر مدد کول 2 طالب علمانو جعفریه مدرسې کې پلار داخل کړي وو څو وخته داخل شول صبح مدرسه مازدیګر اړه نو شو پلار ورته وایي چې دې سره ګزاره نه کېږي ورته وایي چې سکول به پرېږدوئ تاسې بچیان کوئ ریډۍ ته ودرېږئ بچی ریډۍ ته ودرول قاید شهید پوښتنه وکړه چې پلانی بچی څنګه نه راځي چې ورته وایي چې اغا صاحب هغه د والدین دین است مدرسې ته نه پرېږدي ویلې چې هغوی خونې کې دوره غریبانه دی چې ریډۍ کې هغه سبزي خرڅه نه کړي هغوی شپې کې خوراک ورسره نشته دی. قاید شهید فورا کلاس نه بعد راغلو د هغو بچی پلار ته یې وویل چې ایموږ دې خاورې سره به تاسې کوم یو شنختي کار مې نه اوسه بلکې افغانستان راغلی وو. قاید شهید وی راغلو خونې ته پلار ته یې وویل چې دا بچي تو ته میاشته څومره بچت کوي هغه وخت کې 300 روپۍ ډېر شی ما ته 300 400 بچت کوي زه به خپلې تنخوا نه تا ته 400 روپۍ درکوم سبا نه بربه بچي رسوي مدرسې ته. قاید شهید خپلې تنخوا نه به هغه ته پیسې ورکړي بچي دوباره داخل کړل نن که تاسې خوښۍ ته لاړ شئ پوښتنه وکړئ هغه رضوان هغه چې هغه خوښۍ کې څومره کار کوي افغانستان کې څومره کار کوي دا ته به کم طالب علم وي چې هغه قرآن قرائت کې شاګرد نه وي پاتې شوی د جبریه مدرسې کې خامنه‌ای مدرسې د غوردو مدرسو کې ټیچینګ کول نن یې ځان ته خپله مدرسه خلاصه کړه. قاید شهید دومره بصیر شهید خو افسوس سره مو دا وایي چې دېخ نه وپېژندل هم قاید شهید نه وپېژندل د تاسې د ولیاره د قدم خستنه د اهل بیتو قدم ده دغه تاسې اقدام دا د قاید شهید لیاره ده تاسې دا اقدام د شهید هغه لیاره ده اندامو د حسین درس ورکوي په کار دی که چیرې هر کلي کې انداسې بیداري راتللی څه مجلسونه ختم کېدلی هغوی یو اقدام کولی زه هر مجلس کې داسې وایم ورته چې موږ داسې که هر کال محرم کې مجلس نه ورستم ځان څه دا وعده کولی چې دوی کالې به زه یوه ګناه پرېږدم چې کوم سپین ږیري مو اویاو کالو ته رسېدلي دي هغوی چې بلاغت 55 سال هغوی 55 ګناهانې به نن پرېښلي وي چې 55 ګناهانې پرېږدئ چې بیا به معصوم شي بیا ګناه پاتې نه شول. که چیرې هر کلي والا دغه سوچ وکړي دا فکر وکړي چې کله محرم امام حسین ختم شي موږ به کلي کې د یوه نوي شي ښه کار بنیاد کېږدو بیا دغو شیو سره اخ کلي کې رونایي راځي. شبلانو کې ما پاس کلي کې 2008 کې مجلس کولو خپله مو سوچ انداده فکر انداده چې چېرته لاړ شم مجلس وکړم چې بیداري رانغله ورکوي تبدیلي رانغله ما مجلس ما ته پیدا نه راکوي زه ځانه مطمئن نه یم. هغوی سته مو 2008 کې کله سټارټ واخیستو هغه مجلس کې مو چنده وکړه نه لاس کوله کېږي هغوی ټرسټ ته چلېږي هغوی لکه څنګه حاجي صاحب عرض وکړو د ټرسټ ډېر شیونه داسې دي چې هغه وخت څه کېږي موږ خپله بړکي نه کله سټارټ واخیستو موږ ته خرلڅواله او للمېکواره او مو انده ووي چې کسې دغه نه دا تصوب جوړ نه شي چې للمېکوارې څه مو ویلي خرلڅوالې څه مو ویلي مو سټارټ وخورو مو دې ځای ته چې ورسېږو چې سبا مو بیا خرلڅې ملالمې سره مدد کوی شو نن هغه ځای ته رسېدلي یو چې خرلڅې څومره بچي ایمو علي بیکن اکیډمي کې دي هغوی فیس د مول نه و له حاجي صاحب ډېر ښکلی اقدام وکړو سټارټ داسې ځای نه واخلي سړی چې هغه خپل واس وکړي کله چې انسان صاحب واس زیات شولو صرف لږ منخېلو ته نه حاجي صاحب بلکې ته وایه چې پیوړ نه واخللې ځای پورې به زه مدد کوم نو انشاءالله چې تا دا اقدام دی تا دا خلوص دی تا قدم خسته دی تاسو اهل بیت مدد کوي ته به یو داسې وخت وي چې ته به ټول یې کولی شي مدد به ته دغه ترس نه کوي دې کې هېڅ شک نشته نو کس دا تاسې ډېر نږدې وخت کې دې ځای ته ورسېږي. شبلانو پاس کلي کې مو کله سټارټ واخیستو هغوی نن دې حد کې دي 15 بچیو ته سبق هغوی بینک بیلنس شته او دې سره سره یو بل شاید تاسې ذهن کې وي دا یې لږ ذهن کې په کار ټرست کې تاسې نظر کې وي
خدا نخواسته یو کیس پیش ولو کلی کې ډیلیوري کیس پیښیدای شي اکسیډنټ کیدای شي چات نلویدای شي خونه په غورځیدای شي هغه کاس ته مغه ساتي پیسې بانک چوټي دی نشته پیسې د خرس نه کچېري غریب دی مدد وسوکه که غریب نه دی کله ورکې هغه انسان مو یې چې کله یو انسان څه هغه سفر کې دی پیسې ته نه ورکې شوي اگر څه امیر دی خو هغه ساته صدقې نه بیا مدد کوي شوي سفر کې هغه چه شوی دی غریب شوی دی دې ټایم کې هغه سره پیسې نشته د خرس نه هغه سره ته 40,000 50,000 مدد وکړه ورته وایي چې بعد کې مو ته بیا چیک ریټرن کړه مو ته واپس کړه ویلي هغه سپاتول کې هغه سره د زوی غام وي هغه سره د کور ولا غام وي هغه دو غامي پوسوي پیسو غامي پوسوي ورسره دا په کار سوچ کوي کچېري بیا غریب دی دوره په کار دی کې 200 ته وایي چې مو ته میاشتې راکوه چې هغه دغه ټینشن ختم شي چې سپاتول ته د کور ولا بیا پریشان پیسې څه نشته هغه یو دا کار کوي هغه نه بل کولی بیا 2012 کې ملخیلو کې هغه کې مستوټ وخست کسه ملخیلو قوم کڅوګ نامه خېلی څنګه بس نه هغه مستوټ ټول خر ریسپانس مو ته ملخیلو کې ملو شو یا وای څو شوال پاس کلی کې موټرس کله ابتدا کوله کوس کلی ولا وې څه نام واکو اردو کلو یوز سټارټ وخستاره شو زدا چالي کی دی کولی کاند کې نسته کوټ کاندا هغه ځای کې مو مجلسونه څو وکړل د ګاشپې مو 2 بجو پورې نوست 2 بجو پورې ما ته وې چې ازدارې نه دا ازدارې سو په خپل ځای 15 سنې ځنه ما کوي دوی وکوي نور کینو د کلی مسالې نه حل کوو 2 بجو پورې بیګا مو ته خاني کې منوست دغه مسائل کلی کې هر چوي تو سیالي دې مو پټینی د سی پونه غورځولې دي دې مو لارې تکړکای پر خلې دي مو تکړکای باند کړی دي مو ته د مسالې هر چوي خو نه کې ورور ساده مسالې خو څه کله اجتماعي پروګرام وکاو کله یو قدم خلو د شخصي مسالې بیا ما سره راوړي تو ساده کله څه مساله اجتماعي شولا شخصي مسالې بیا ورته ما سره راوړي بیا کوم یبي بیګاش په مو د شخصي مسالو باندې وخت خو بیا هم شکر الحمدلله 3000 نمبر بیګا سٹارټ خسرې روزانه مجلس کې مخبله چنده وکړه خو یانو مې ته وایي چنده جمع کوي هغه ته 2 زیاته ده 3 زره غونډې شوي اوس مو سٹارټ واخست آینده جمعې شپې نه به مو هغوی نه خلف خلو چې کومه کابینه جوړه شوه کمیټي جوړه شوله آیندې شان سره به مو بکسې ورته جوړو هغوی نور کوم کسان دي هغوی به هر کسان دي هغوی لپاره به ویډیو ستو دغه کاندې کې ایدي شي سٹارټ واخیستلی شو زه داسې یم لکه څنګه اخلاق هغه رب العالمین د دې سیره مسار باندې کریم وساتي سو بالکل کوم وطن تر کوم ځای ته لور شي بيداری کوي ورکی مو اټول ولا مو وطن د پکار دی چې کوم ځای ته لور شیخ حسین مجلس حسین ازداري سره احکام کې کومه مشکلاتي کومه مسرغدي مسالې دي اغنیا بحث وشي مولا حسین مصاحب سره هغه شی باندې بحث وشي هغه اختلاف حل شي هغه د سي خرو قدم وخصه شي لکه څنګه تاسو د قدم خسته دي واخ مخاطم د خبرې ډېرې زیاتې دي حدیث باوی چې لاس منټه خبرې وکړه خو بیا هم دغه شیو سره زه به دا وایم چې دغه شیو کې چې ته کوم کلام خالق رب العالمین د تو دا قدم جهاد کې لیکي دا یو جهاد دی جهاد صرف دا نه چې پیغمبر وایي چې تاسو تور روخ مسه وځي کله کوم کسو ته راغلی مور پر د ماته اجازه درکې چې مور پر خدمت وکړه جهاد دی چوکو ته راغلی یا رسول الله سپینګری ته دا کار وکړه جهاد دی دا جهاد دی یو جهاد علمی دی پیغمبر اسلام کله چې کسان ونیولل علم هغه اهمیت سوچ وکړي علم اهمیت کله به دښنه ونیولل نور به کاتر شو پیغمبر اسلام ته وی ک کوم کافر چې زداوی ټکی زداوی څه علم ور سراوی هغه ما مړ کوي هغه راولوي ریوسته پیغمبر ته حاضر کړو ته وی چې تاسو لاس مسلمانو ته سبق وخی تاسو هغه نه بعد چي وي آزاد وي لاس مسلمانو ته هغه تعلیم ورکړو پیغمبر اسلام هغه آزاد کړ دوره د اهمیت لري علم اندي شان سره نور کوم مشکلات په کار هغه طرف ته تاسو سوچوي دعا کوو چې رب العالمین تاسو دا قدم بختوار وګرځوي رب العالمین تاسو دا قدم دوره وسی کی ته پاکستان شیاو ته تاسو دا مدد ورسوله کی د عجیز صاحب دې سره مرګري دی رب العالمین د دوی نه د خدمت د حسین درگاه کی قبول وګرځوي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته